مستری مسه څنګه شپه خیره سرات شدی بخیر دی خیر و خیرات شکر خپل ځان معرفي کا زه عبد الله عزیز د ترینکوټ ولایت د دغه مجاهدینو مسول یم څومره کار کیږي چې د مجاهدین سره کار کوي د مجاهدینو ته شکر دی الحمدلله زه به د لس کال ومه چې موږ د مجاهدینو سره بیا زموږ ولس چې دی ټوله د وخته سره د مجاهدینو سره همکاره دی د شوروي د وخت سره بیا د وخته سره زموږ ټوله ولس چې دی دا د وخته سره د جهاد سره دغه دی شناخته خلک دی بیا نو د پدمش په د خپل عمر کې به زه د لس کال ومه چې بیا موږ د شوروي د وخت سره په دې جهاد کې اخته یو اخته یو اخته یو بیا تر دا نن ساعته پورې چې دغه امریکایان وتلي دي امریکایانو ماتې خوړلې ده تر دا نن ورځې پورې موږ شکر دی الحمدلله د جهاد په دغه کې روان یو امی فعلا احمد مسعود بچه قهرمان احمد شاه مسعود که بسیار مردم مام دوست داره آیا شما برازا کدام پیام دارین صلح کنند دوست دارین احمد شاه مسعود به حیث قهرمان پارچه سرخمش دی خاص ولد نیو نو کته مرسته دی پا پشتو خبره کوله چی ملیسی دیشی وای وای احمد شاه مسعود دی قهرمان احمد شاه مسعود دی زوی اغته مر دا د غل رو و اغته مر دا د غل رو افغانان ډیر زوبل سوی دی افغانانو سره ډیر ظلمونه سوی دی بس ته تر اباده پر د مشه مسعود خو مشر سړی و مجاهد سړی و په جهاد کې ډیر شپې تیر کړي وې د شوروي په وخت کې د ښه جهاد کړي و ښه دغه کړي و نو تم را ولاړ سه هغه د پلار پر لار باندې ولاړ سه د افغانانو وینې تر اباده پر مته و نو راولار ته د اسلامي امارت سره بیعت وکړه ان شاء الله موږ به خدای ته امید لرو اسلامي امارت تا دغه نه پریدي نو ستا سره یوا دښمنی لري د ټول افغانانو ته اسلامي امارت ډیره غټه اپه کړې ده تا تیم کوي او تا ته تا به هم دغه نه پریدي نو تا دغه کوي نو ته تر اباده پرې د افغانانو وینې مه تویوه موږ د احمدشاه مسعود به زوی ته دا پیغام لرو نور طالبان چې دی په ټول افغانستان کې دغه ته څه پیام لري چې خلک سره څنګه رویه کوي ان شاء الله شکر دی الحمدلله موږ خو ټول مجاهدین ټول د افغان دغه اسلامي امارت مشران دا موږ ټول مجاهدینو ته دا دغه کوي چې د ولس سره به سمه رویه کوي ولس موږ سره هټ پرې کړی دی که ولس موږ سره ملګری و په دنیا کې ګوره شوروي ته موږ ماتې ورکړې ده د ولس په زور امریکایانو ته موږ ماتې ورکړې ده د ولس موږ د خپل انتفاق چې موږ مسلمانانو ټول سره انتفاق یو نو موږ به ټولو اکپارو ته هر وخت شکایت ورکوو شکایت ورکوو ولې په دې چې موږ ټول افغانان په انتفاق یو موږ د کفر په دغه کې هېڅ به انتفاقي نه لرو نه هېڅ دغه سره لرو نو هر کافر ته به موږ د خپل انتفاق په وجه داسې سخت شکایت ورکوو لکه شوروي و امریکا ته د می د شبکې فایرای هوایی خوشحالی شادیانه بدک د ای باره چی گفتنی دارین مردم آیا شما از جنگ از صدای فایر خسته نشدین خبرونه شما لیسه بسی دا دجی مسئولی یا ولا مسئولی دې باره کې وای دا تاسو په عمل لري آیا د خلک خوشاله دي کمیټه دا دغه خو مستعمرینو ویل دي په دې خو مش خپل نه خوشاله دا خو د بیت المال سره خیانت دی نو مش خو خیانت باید ونه کو دا که موږ یو کشر مجاهد کړي دا خو یو دغه سره سوي دي موږ بیا ورته وای د بل وخت لپاره مکو موږ باید د بیت المال سره خیانت ونه کو بیت المال موږ د ځان سره خوندې کو د دې موږ امیران موږ ته دا امر کړی دی چې دا موږ سخت مخالف یو د دې کار نو خو چې یو کشر که کړی خیر دا واری بیا کړی بله پلای بیا نه کوي شکر دی الحمدلله موږ امیران لرو موږ ته خپلو امیرانو دا امر کړی دی چې دا کار مه کوي نو موږ د امیرانو اطاعت کوو وقتی که بیرو میره شما روی مردم چه رقم است آیا محبت بر تا نشان میته نمیته کله چې ونیسه تاسو بیرون نوزه د خلکو راوی تاسو مبارک څنګه دایا تاسو سره محبت کوي از موږ سره خلک ډیر موږ چې وویني دا خلک ډیر خوشاله سي کده چا سره کښینو خلک موږ سره ډیر خوشی کوي ولې موږ ځکه چې موږ د چا سر مال ارڅ موږ چې واس کیږي موږ خوندې ورساتو دا ولس موږ د ځان ورونه بوله دا ولس موږ د ځان دغه بوله موږ د ځان ستنانه بوله دا د ولس ار وګړي موږ خپل ورور بوله
خپل دغه بوله د ځان سیتنه نه بوله ولې ځکه چې د دوی تا په تاوان مو خو به دیږي د دوی په مرګ مو خو به دیږي موږ د دوی په امنیت موږ د دوی په دغه پارڅ خپل خواري تر باسه پرې کاجو تر اوسه پورې کوم مجرم گیر کړی دا گیر کړی مو دی ان شاء الله ډیر غلم گیر کړی دی ډیر مجرمان خلک مو گیر کړی دی دا مشته چې دا جودله کومندانی مشر دی موږ د تر امر لاندې په ارش پاګز مکه موږ غل ګرو موږ ډیر غل گیر کړی دی موږ نور مجرمین گیر کړی دی ان شاء الله نورم تر باسه پر مش خپل واس کوو خیر اوسه مولوی صاحب ژوندای اوسه ژوندای اوسه خو دی ودا سلام مسې جوړې په خیره په خیر وشي زنده بشي معرفي کو خدا ما حمید الرحمن د هلمند ولایت د کجکی ولسوالۍ است چې کا وخت میشه که استی امرای طالبا همی یک 13 سال میشه ایجا ما خدمت میکنیم 13 سال درباره بندیا گفتی کدام پیام داری؟ کدام پیام به ملت داری؟ به مردم داری؟ همی ما یه مشکل هستی چې در بندیا زیاد بندیا مریضا هستی زیاد بندیا مشکلات داری امی ما اینجا منظور جریان میکنیم در مشر تبه دخواه اجازه در مشر دخواه چخواه چیز مرد طرف چخواه مرد بندیان تخواه اجازه وسی در دداوی در پاره در قم اقتصادی مشکلات پا خاطر بانی مرد در مشر تخواه دا احیل کو چیز مرد در دیپرا همکاری وکی تر اغا وقتا چیز مرد جوان زندگی برابری جا خودتام احمد مسعود بچه قهرمان احمد شا مسعود آیا دوزدارش هستین؟ خوش دارین که با جنگ کنین از جنگ خسته نشدین میخواین که اکسلا بیاید کلگی تو برابری باشه برادری باشه ما خدا مشه مقصود در زید سخدا هیل و همکاری در چی دیدی ورور طول افغانستان الحمدلله در امارت اسلامی پلاس کسو او حتی دا یو دول اسرالی در یو ولایت تی دا انشالله حل عزیز مجردین کواسی چی چسبی انشالله حل عزیز خل تلاس وینی چی و حتی الحمدلله موږ امیرین لرو مشران لرو موږ د امیرین مشران رحمانی مجاهد رحمانی داخل یو کار کوو کوم مشران چې موږ ته هدایت وکړي رحمانی مجاهد رحمانی خدای دې وکړي چې دا مشکل حل شي چې موږ د افغانان وینو نه وو بویږي موږ افغانان ټول اسلام باندې ټول کړی السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته دوزدار احمد مسعود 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 انو موږ په دې باندې د افغانستان په شاله کې ټول افغانستان ټول د نړۍ د اسلامي امارت په لاس کې شي موږ ډېر افتخار او فخر په ویاړ په دې کوو زنده باشی بخیر باشی از یک پرسان میکنیم خدا معرفي کنه زنده باد زمانم دغه دې د روزګان ولایت اوسیدونکی یم او وسیله ته په کابل کې یو کمانډانی کې کمانډانی چې کا وخت میشه کې امر طالب او همکار استی طالب شې دلته کابل ته شو کابل آزاد سوې نه موږ دلی یو مخکې خدمت د وظیفې کې خدمت مو تقریبا د شل کال کې چې موږ دغه خدمت کوو شل کال کې وا مجرد کوم تاهل نه وعده کړی وعده می کړی دی و بچان لرم سو بچان لرې تقریبا شپږ شپږ وښه پر بچان څو کالان څو کالان دي هر د و کالم غټ اولاد دي سبق او درس مې خوانند و و درس وای دینی سبقان وای از بعد فاله ک فعلا د کابل است بر نو چی والا ابراز او محبت داری وره کی میبینی بچای ته عادت نه یا نه شنی چی وینه محبت و مینه دی ورسر راځي ولی مون ورسر راځي نو خپل اولاد مې دی ضرور لته مسافر راغلی نو خامخ خپل اولاد مینه ورسره کوو اغه کسان کمه که په دولت کې وو اغه سره مینه لري که نه لري و مخیر چې زمج و لري تراسي بیا مینه ورسره لرو ول خپل ورونه مو دی وروره ای افغانستان خلک دي میخوای که اونم به با شما یک جای همکار باشه هم شما باشین هم با باشه خوشدار هستیم که هر دوی طرف جای
یک حکومت صحیح، یک حکومت اسلامی، یک حکومت خوب جوړ کنه. وی خوشاله چې حکومت سره یو سی ټولې امارات اسلامي ولې خوشاله وروره راشل کالم دا تکلیفونه وړي دي چې وطن جوړ شي، وروره وطن پر قرار شي، افغانان پر قرار شي، د بل د ملک را مونږ نسو، نو دا خو ډېر خوشحالي ده. با جناب احمد مسعود، بچه احمد شاه مسعود، چی پیام داری که فعلا جان؟ هغه ته دا پیام لرو چې وروره بلا جنگ نه کوي، وروره صلح راولي، وطن پر قرار شي، افغانان پر قرار شي، د بل د ملک را مونږ نسو، خپل ملک وساتو، خپل په ملک خواري وکړو، د لیا وساس. با نور طالبان چې په افغانستان کې دي، طالبان خو نه دغه پیغام دی چې مثال دی سره بای وکړي، مثال د ولس سره ښه ژوند وکړي، ولس ته خدمت وکړي، ولس پر قرار شي. ولس بس ډېر ستړی دی وروره، ډېر زهیر شوی دی، نو ولس ډېر په تکلیف دی. مننه، تشکر. زنده باد افغانستان، زنده باد ملت افغانستان، زنده باد به احمد مسعود. میگی نمیگی؟ می که تسلیم میشه اورا، جنگ خلاص میشه اورا، ما زنده باد میکنی اورا، که نمی جنگ است اورا، چی ما خود چی اجازه و صلاحیت به می نپر نمیکنی. زنده باشی، سلامت باشی. مرا نزنی، از جنگ خسته نشدی؟ خوشدار جنگ است یا خوشدار صلح؟ الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، الله